دا د تعجب خبره نه ده، د قران د حفاظت او د قران د خورولو ذمہداری رب العالمین غشت ده. الله پاک قران شریف کې فرمای انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، دغه قران چې لوی نصیحت ته دا ما نازل کړی دی حفاظت به زکو. نو دا قرآن حفاظت دی ته نه وایي چې څوک یې ونه تختی غلې نه کې الماری کې وته جرنده وې باڼه تی ونشلی، نه، دا قرآن حفاظت دقه دی چې دا قرآن د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې را روان شوی دی چې تا تر قیامت پورې مخلوق ته اقس ورسیږي په کومه طریقه چې جبریل علیه السلام حضور پاک ته راوړی دی او په کومه طریقه چې نبی علیہ السلام صحابو ته ویلی دی او په کومه طریقه چې لوح محفوظ کې پروت دی او په کومه طریقه چې په دې لومبی اسمان کې او کوټه د بیت العزت پاغه کې پروت دی. بیا چې به کله رسول الله مبارک باندې وحی نازلېدله نو حضور پاک مبارک به سره شونډې لقولې او دے سوچ و حرس ہو چی دا قرآن میں یر نشی. نا اللہ پاک فرمائی لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی ان علینا جمعہ و قرآن. فکر مکوا دا سوچ مکوا چی جبریل لولی تاسوم ورسرا شنڈڑا قوے چی یر نشی. ان علینا جمعہ دا قرآن ستا سینک ساتل جمع کول دا زما ذمہ داری دا ستا پا جبا امت تلستل اللہوی زمازی مداری دا سم ان علینا بیانا او بیا ستا پا ذریعہ امت دا قرآن پا مانا و پا مقصد پویول زمازی مداری دا. نو اللہ سونا زمداری اقواقشتے قرآن بتر قیامت پوری محفوظی سوک با پاک اس قسم رد و بدل تغیر و تبدیل تحریف نشی کولے اللہوی قرآن شریف کے او پڑی رو تاکیدی الفاظ ہوئی. بیا دا قرآن دا پیغمبر پسینہ کے او دا رسول اللہ مبارک نا پس دا غد شاگردانو پسینہ کے او زا تر اوسا پورے دا دے دا حفاظت ذمہ داریم رب العالمین غشتے دا. بیا دا دے قرآن دا رسول اللہ مبارک پجب تلاوت کول او دا دے پرانا کی بیا دا غد امت پجب تلاوت کول دا دے ذمہ داریم اللہ غشتے دا او دا دے قرآن پا مانا باندے امت پویول دا دے ذمہ داریم رب العالمین غشتے دا. یوازی دا رسول اللہ مبارک پا جبل استل ندی، یوازی دا غیب پسینہ کی یادول ندی، یوازی دا غن صحابو تا دا قرآن مفہوم ندی. قرآن نازل ٹول انسانیت تا دی، دا دا قرآن ذمہ داری دا. نرونو دے ورکوٹی گن دی مدرسہ کے چا اللہ دا حفاظت ذمہ داری واقشتا نو باس خبر اخلاص شوا دمرا دا کستاسو دا جمعات کے دے دمرا رکوٹی مدرسہ دار ارقم کے واہ کم چی دا حضرت ارقم رضی اللہ تعالی عنہ کورو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگے کے لگیا دے خپل درس کئی قرآن ہم درس کئی حدیث ہم درس کئی رسول اللہ مبارک دا قرآن درس کئی دا منکی سنگ درس کئو حافظان چی کم درس کئی دا دا پیغمبر میراث تے لگیا دے رسول اللہ مبارک صحابو تا قرآن اوری اگویز دا کئی اگوی یادی دا حفظ درس رسول اللہ مبارک ورکڑے دے او بیا دا قرآن پا مانا پویول چیت منگ خطلنن سبا سوک دا کار کئی الکوی دا شیخ التفسیر دے شیخ التفسیر لنبے دا دوارو جہان مبارک سردار دے وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم پا قرآن امت کو اکڑے رسول اللہ مبارک دے دا ٹول دا پیغمبر او بیا احادیث لستل اخو دا پیغمبر مبارک دا سینے نر اوڑلے شبی نور دے ورانا دا سنت پا یو وقت کی رسول اللہ مبارک ام دا قرآن دا حفظ خدمت کی ام دا قرآن دا ناظرے خدمت کی ام دا قرآن دا تفسیر خدمت کی ام دا احادیث و دا سنت و دا رسول و خدمت کی اپو ٹینے کورو سمر الوی ارانات و رسیدلہ حضرت عمر اللہ علت مسلمان کا عبداللین مسعود اللہ علت مسلمان کا حضرت حمزہ اللہ علت مسلمان کا حضرت ابوذر اللہ علت مسلمان کا اللہ چے غواری نقد قرآن غٹ بیلڈنگ تا ضرورت نشتا فیدشتا کا غٹ بیلڈنگی دارو لقامہ واسٹل تا ضرورت نشتا کبھی دیر خدا او کنی پروا نشتا
غار حرا ر کوټه غوندې غار دی دار ارقم د دا دینه ر کوټه غوندې مدرسه ده الله د قران رڼا ګډ ګډ تورسول کنه دقه یاد دلته مونږ ته تازه شي چې د جومات ته وګورم ام الحمدلله یو ر کوټه جومات ته پټینه جومات ته بروخه جوالته د قران درس بروخه جو د قران درس او د څومره مخلوق ته الله د قران رڼاګانې رسولې دا دغه برخوردار د شاه مقصود مولوی صاحب داغه د شاګردانو د برکت نه نو الله دا مدرسه مزید کامیاب کی الله دې فیض تاسو زمونږ د ټولو کورونو ته رسولې کی د مارونو مجلس تاسو ماسپخین نه شروع دی او ما نه مخکې د دې ماخام د مانځه نه مخکې زما ډیر محترم او مکرم رور شیخ الحدیث والتفسیر حضرت مولانا سعید الرحمن صاحب دې مجدهم ډیر د موقع مناسب بیان وکړ ډیر خمو حقق او مدلل د موقع په مناسبت بیان وکړ د علم حقانه کې د حدیث استاد د تفسیر استاد خو زم دتا د دې موقع په مناسبت یو څو خبرې رونو ارز کول غواړم دا غي په خبرو زما په خبرو د خدای پاک مون تاسو له عمل لکی زما رونو رب العالمین قران شریف کې مونږ ته د ډیر محبت په انداز یو اعلان کړي ډیر په مینا او فرمایا یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندان دا ډیر ښکلی لفظ دی دا نه وایي چې اے اهل مکه دا نه وایي چې اے د مدینې خلکو دا نه وایي چې اے انسانانو بل دشته یا ایها الناس اے انسانانو دا نه وایي دا د خدای ډیر د مینې لفظ دی چې الله یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اے د ایمان خاوندانو الله زموږ زړونو کې ایمان واچي ایمان چې زړه کې کیناست او بیا د ایمان رڼا ستا په دې وجود خوره شوه بس دا کامیابی ده د الله نه دا سوال کوي الله ورې حالات ډېر ګډوډ روان دي الله د ایمان رڼا زما پړه کې جنت پورې ورسې دا سوال کوي د الله نه الله د ایمان رڼا قبر تا اخرت تا حساب کتاب میدان تا پل صراط او خدای جنت ته د ایمان رڼا مونږ سره ورسې امین وای کر امین نمړ شوق سره وای جنت هم جوړ نه ری خوخ کنا خوخ دی ایمان رانا خوخه ده کنه ده خوخه نو شوق سره جواب ورکوي کنه درس ما کړی دی وګینټه او چغی تاسو نو وه او زه لګی ما الله د ایمان رانا مونږ سره قبر تا د حساب کتاب میدان تا پولیس ورات باندې جنت او رسول کې امين ماشاءالله د ایمان رڼا کامیاب شه دي ما نو الله پاک فرمایي ا ايها الذين امنوا اي د ایمان خاوندان قو انفسكم واهليكم نارا ځان بچ کې د اورنه اورنه بچ کې او خپل خذ او خپل بچي دام د اورنه بچ کې کوم اور ته ما خو د اورنه بچ کړی ګیس مو ته لګولې نه په لوخړشت او نه پوکیشتا په خو خو بدلې خلکو پوکی بوال خذو بیخ پوته او ته خو د خذو مزيري اس کو ماچے سوالو تم ضرورت نہیں تے بٹن ٹکور کی وشے بل چھی او بٹن ٹکور کی وشے مل چھی نو ما خدا اور بچ کڑے دا نہ نہ دا اور نہ دی کم اور وقودھا الناس والحجارہ اغا اور کی دا غی خشاک انسانان او کرنے دی انسان بغیر گنڈے کی کہانی بپ کے گھر گنڈے کی دا بوتان بپ کے پراتی گھر گنڈے بوئی کویلا بپ پرتی کانے دے گھر گنڈے بوئی دے چنے کانے دے گھر گنڈے بوئی زبته ویو تختم کن تا پلار بو تختی علیها ملائکت غلاظ شداد دا سه فرشته په مقرر دی زړنم سختی دی او جبنم سختی دی غیم سخت پچا نرمی نرازی خلیلم تیزی دی خمس بوت رک جواب بدر کئی راولا کنا غا پیسے دی سشوی اب بنگلی دا پارا چی دی خدای پریخو سشوا اگر دولت او کارخانی دا پارا چی دی شا تا اللہ غرزولیو قرآن دے غرزولیو اسے شو خلے سرم سختے جب سرم سختے لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون دا خدای دا حکم خلاف نشی کولے چی اللہ و تصوی اقصے بکے دا غیور نا خد بچی بچ کے ہم کوشش کاو کہ دا غیور تے غرزاو خب کہے گئی مزے صفا خبر در تکوم مون بچی دا غور نا بچ نکلل مون بچی غور تا غرزول ولے بچی چې ګناه ته ورچې دا ور دی بچی کوم څو درې دا ور نه بچ کول دی بچی لکه قران لاس کې ورکه دا ور نه بچ کول دی بچی لکه تسبیح لاس کې ورکه دا ور نه بچ کول دی
بچے چی ملا لرا والے چی استاد جی دتا سو خایا دا دور نہ بچ کول دی او بچے تا کدی لوپر جوڑ کو او سادر دی وتا پوگا واچو چی دا بچے شابا ما خام بما نے پیسے را پیدا کے نماز نہ روزہ نہ ذکر نہ قرآن نہ تلاوت نہ حفظ دا تا دا خپل لا سبچے جہنم تا اور تا ور لڑا کر او انفسکم واہلیکم نارا دا پتاوم زما ذمہ داری دا کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته قسم پا خدے قسم دا تا جماعت کے خرم چے مان پلاران ونا با خدے تپوس کئی تا بچی سر سوک لد دا تپوس بکی گی دا موہ چی دا زما بچے دے دا دا بھونیات چے کم وقت جوڑے گی معشوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا معشوم مثال دا خٹ دی کلال والا خٹا کلال چی دا خٹ نا جام جوڑے ہم تے جوڑو لیشی منگے تے جوڑے ہم تے جوڑو لیشی چلم تے جوڑے ہم تے جوڑو لیشی دا شراب و لوخ تے جوڑے ہم تے جوڑو لیشی چی ستے جوڑے تاوہل خٹ نا ارس جوڑا وا اوکا یوزل دا لوخ جوڑ شو دا پا اور پوخ شو بیاتے اسم نا جوڑے گی بیا باقا چلم ماتے بیا دا چلم نا منگے نا جوڑے گی بیا اگا منگی نا بیا کٹوے نا جوڑے گی اما ماتی کی ڈگر بخوری نو دا معشوم کچا خاور دا کچا خٹ دا کدا پلار دا دے معشوم نا لو پر جوڑو الگوار جوڑے گی تے پڑے پی وروا چا و تماشا کا و بلوت نشائی پوڑری بھئی جوارگر بھئی زیناکار بھئی بدعمل بھئی تا غلارو کسو کی جنکو تا بگوری کنزل بکی کنزل مار بھئی او کدا دے بچی نا تا وزیر اعظم جوڑے ہم جوڑے گی وزیر اعظم ہم دے یو بچی نا جوڑ شوے دے وزیر اعلام دے یو بچی نا جوڑ شوے دے وزیر ہم دے یو بچی نا جوڑ شوے دے کارخانہ دار ہم دے یو بچی نا جوڑ شوے دے او کدا دے بچی نا تا شیخ الحدیث جوڑے نا ہم تے جوڑے گی شیخ القرآن تے جوڑے ہم تے جوڑے گی عالم تے جوڑے ہم تے جوڑے گی متقی و پرہیزگار جوڑے ہم جوڑے گی دے بچی نا کدا فرعون نمونہ جوڑے ہم جوڑے گی دا ابو جہل نقشہ کتے جوڑے ہم جوڑے گی او کدا دے بچی نا دا حضرت بلال نقشہ جوڑے ہم جوڑے گی دا استال آس کے دا کم نقشہ تے جوڑے خواجہ معین الدین رحمت اللہ علیہ اجمیر شریف والا ناس تے اوزل مور سر پا دیکھ پو چاپی کئی زور والا کئی مورو تے معین الدین بچے دیر خوشالا نے وی مورے والے بنیم خوشالا دا سفر میں دیر کامیاب ہو دا دی مشرقی انڈیا و دا بنگلہ دیش پا سفر تلیو دیر زیاد خوشالے ما ولی بچے خوشالے وی اللہ پاک پا دی سفر کے او یا ذرا کافران زمان پلاس مسلمانان کر بلکہ یو تاریخ کی اولا کلی کلی دی اولا کا او یا ذرا کافران اللہ زمان پلاس مسلمانان کرل او اولک بدمل مسلمانان زما پلاس بیعت او کا اللہ نیکان کرل نو خوشحال بنے مموری نو خوشحال خبر من پا دے خوشحالی گو الحمدللہ زما قسم پا خود جماعت کے در تناسیم چھ درس کے طالبان دیری من خوشحالی گو مدرسہ کے طالبان دیری من خوشحالی گو گیرو والا تا چھو گورم پٹکے پسری زما قسم دا اللہ پا ذات تا جماعت کے خورم زو خوشحالی گو او چھے ڈمانو تا گورم خلم خپشی بی گیرو تا گورم علم دردو کی درد خپشو چھے مولیانو پسے کنزل کئی نیکانو پسے کنزل کئی تبلیغ والاو پسے کنزل کئی گیرے پسے کنزل کئی تسپو تسپک گوری مدرسے تسپک گوری زما پا رب قسم خپکے گم جماعت کی درد تبین علم خپش یا خدا یا خلق کم خواروان دے اپا کم طرف زی دا مسلمان نہ خدا دا چیز ایمان باندے بخوش آلی گی پا قرآن بخوش آلی گی دا پیغمبر پا سنتو بخوش آلی گی پا گناہ بخپکی گی پا بیدینے بخپکی گی نو دے دا خوش آلی خبر دا نو چی دے وی مورے دمرا خدا فضلو کا دمرا لکونا اللہ مسلمان کرل دمرا خدا نیکان کرل خوش آلی بنے مورو تی معین الدین بچے دے کہ استاس کمال دے تا خدا ما کمال دے اخو علیم دے سیب بزرگ دے جی اجمیر شریف والا یادو بزرگ دے زمانے دے نن پہ ہندوستان کے اندوارم دا کا قبر لزی سکانم دا کا قبر لزی مسلمانان خلا پریدا عالم دے مورتے او خندل مسکیشو پہ مورے پدے ممانن پویا چی داستا سنگ کمال دے منڈے خوما ہوا لے بیعتونا خوما سر خلقو اقلد کسا پا کسا خو
گشتونه ما وکړل شاگردانو مریدانو خو خلق ما تکینول ما مهنتو کو تقریرونه سارو ما خام یو دې تقریر بل دې تقریر ځان مې لشین کا او ته ودا زما برکت ته مور نن به ما پویا چې داستا سو برکت ته مور ورته وی معین الدین بچی یو درې خبره ورا دا تانه چې کوم ملغلره جوړه شوې ده او نن دنیا راضی استاد پلاس بیعت کوي او ته تقریر کوي او د دنیا خلق درته کینی او خبره دې اثر کوي او یو عالم یو بزرگ دن الله جوړ کړی دی د الله ولی بچی مور وی دا زما برکت ته ته خو ماشوم مې پلار دې مړو کوسه په کوسه به درپسې زه ګرځېدم خدای زما بچی لو پر نشي خدای زما بچی نشیانو جوارګرو بیدینو سره خدای کی ننی کوسه په کوسه برقه په سر به دا کوسو کې درپسې ما منډې والی لوزی لو پر نشی مدرسې ته مې بوتلې چې ته به راو تختیرې بیا به مې بوتلې چې ته به راو تختیرې بیا به مې ښکل کړې او بیا به مې بوتلې مور هم داسې خوند کوي زما رڼو مور داسې خوند کوي داسې مور نه چې کنزل داسې مور نه چې خیرې رسول الله مبارک فرمایي ښه حدیث دی یو مور بچی ته خیره وکړي چې خدای دې مړ کا کوي که نه کوي زموږ دا ښځه بڑے خام خواہ دا بڑے گانے دا خیرے دیرے زیادتے کئی توبہ و باس دا بڑے گانے نہیں دا خبرہ جرابہ مخچی نہیں ولی دا بجلی گر مولی صاحب خبر دا ٹول رز غیبتونا انگور سارا جنگ انگور راولی خب خوش آلے پا گڑا ستڑی شی ستڑے آغا چی دا باجا بام خیرونا پا گڑا شوی تر پی خور پوری گڑاو کی او پا سبالے و تر ڈنکی نہیں ولی او زوی و تلم سیاو کنه تا خو پیشور او تیره بیزو گڑا گڑا و کنه دا لوی مشکلات تی لوی مشکلات تی او خیار خز اخوان کئی او می سلیم پشان خز اخوان کئی او خیار خز مزه کئی نو اور تا وی چه دا تانا کم ملغل را جوڑا دا ما جوڑا کرده نو رسول اللہ مبارک فرمائی چه او خز دا مور بچی تا خیرو که چه خدای دی ملکا دخو ما شومی لویگی چه کل زلمی شی و دا کار شی اللی ملکی دقا خزا و تناستی دا مور او سری پتور کلتا رلی وای خدای نو بچی دیر آل ملک او زلمی دیر آل ملکا اللاوی چه غیموا داستاغ خیرو چه تاوتا دا مرک کری وا خواغ وخمی وکا چه و ما نشو کولا چه پخش و در نمیشو کولا من خیره کم دا عبدالرحمن سودیس دا چکم دا حرم امام دینن رئیس الحرمین دی دا دوارو حرمین و مشر دا وزیر نگر در جلری دی ویزا دیر روانو مچی ما شومو دیر روانی با میکو مور تا با می روانی کو مور برا تا دعا کول و یه ارد می دا سی روانیو کو چه شگی می رواقشت مور می اولاق اگل پا آغی کی مور تا با چول او بل موٹی می رواقش پا کٹوی کی می واچو اس نے دا سے معشوم یا لوگو کی مور بہت زرد جل کئی وی وی نو سر بسر تو رئی وی نو خدای دے مر کنو خدای دے دا سے کہو خدای دے دا سے کہا زمون خدو خو پخیرو کی پیچ ڈی کڑی دا دی لکھو بل سنور دی پیچ ڈی معشومانو تا کنزل معشوم چے کور ترانے روزی کنا بڑا چرا شی بڑا بابا بڑا ورطی راش کنا نو سیری سنگ اخکولی خبریز دکڑی دیم خوش آلشی سر اولا قیدہ سی جگ جگش ہوایا کنا بچے بابا سر کنزلو کا ایستاوی دا سی کر خوشحال شی واتا سنگن وسید اخکولی خبر کئی ہائی زڑی پسکے ہائی بے دا دین لرے بے دین خزے خاون تا پنوسیک تا کنزل کے داستا عقل دے داستا سوچ تیرا تا مسلمان ہے دا خاون خورین بے احترام دے نو تان وسیلم سولی دی نو خاون تا میڑتا پی کنزل کے بی وقوفی دستا دین دی دستا ایمان دی تا چیتا دا عالم تقریر ندی ورے دلے تا دا دین ننے خبر تا دا پلار سے ندی خولے دا مارولود جنا کو تربیتو کے اللہ کانو خو سرخ وڑلی دی موبیلی لاس کی نیولی دی اخو جانا تورا سیدل غٹے غٹے موبیلی وسر دی دغه موبایل با دغه لاس کې او جنت پر دوست برسېږي که خیر موبایل خو مولیان هم غر کړو طالبان هم غر کړو ټول خلک یې تباه برباد کړ
ٹریفک پولیس والا تک ٹریفک روانی ہو دے پا موبائل کے لگ گئے ٹریفک کھول کار بکئی اب سر تب شاد ولاڑی تو سر موبائل کے موبائل بیرے سے اب سر کیا بخبل کار کئی یا خدا پاک دا خدا ماں ضروری کار دے پدے فیل دستخط پا کار دے ناکا موبائل بابو سر موبائل سپائی سر موبائل ملا سر موبائل طالب سر موبائل دا خود غرق شو خلق تباہ برباد شو من بمینتون و پنسیتون استلی شو دا خدا دا پارا دا خدا دا پارا رب سر نسبت پیدا کے دستر کے استاد خدا پا لاس کی دیگوری مکاوا در نبی والی بیا بس کی علون بگر دے یعنی زمان پا علاقہ کے پا مرزو کلی کے ما تا یو سلی پا خبر خبر کولا ما تا یو چدا سی دکان نبار رو و تم امی کتل یو بڑا سلی دے او موبیل و سر دے و پاگی و تا بربر نجینے گڑی گی بڑا سلی بڑا نو تا خود پاک پا تنا کا سیٹ کوری کرے بجلی گرم ہو لیسے خبرہ استاب جینے تا موبیل تا ساجت تی بیخ دیو دا یو تیو کالو سلی اللہ و سر سوکرل پس تر گویلون کر نو پیسے خونیشتا دولت خونیشتا مزدوری خونیشی کولے نو سے کار سدے اس چٹرک دا سیمٹ و راشی اندے و سر اخواکی ادھ رہی نو بل دا دا پشا بوجھے ایک دی نو بل ایتے اخوالی والتے کی دی تستر گے دا خلو دا شنڈا دا لاسونا دا اندامونا رشتیا ہوائے دا چاپ قبضہ کی دی شوق سر ہوائے شوق سر ہوائے پدی با مونگ اگا کار کرو چی اللہ پی خوشا لکو دا جنا کے پوئے کے دا پا حقوق پوئے کے دا پا قرآن پوئے کے دا دا بچو پا تربیت پانے پوئے کے بنال تو مدرسو کی داخلے کے دا جنا کے پا کم طرف زمو معاشرہ روانہ دا بربندش شوی جنا کے لالے بربندش شوی کبھی سونا ہوا تل ورشت پا اسلام آباد کیوں گردے بنینون کی گردی پر تگونا ختم پتلون کی گردی برقا خو پی جنینا پلونی خو پی جنینا کٹ آستین والا کمیس دالان دے مٹے ٹول اخکاری دا زنا نہ دا دا گناہ نہ دا دا بمگنا خدا تپوس نہ کئی نو آغا عبد الرحمن سدے سوئی چی ما اڑو کے شگے واچولے پکٹوے کے واچولے وی دا ما مور را لما تو چی عبد الرحمن دیر روانے و بچے اللہ دا حرم امام کا اللہ دا حرم امام کا اقا دا مور دواوا تو لگی دا ورشا دا حرم پاک امام دینن دا مدینے امام دے مدینے تا چکل راشی مخی من دے کئی حضیفی سے بمرستو درے گی اور مخی من دے کئی نمور دا سے خوان کئی ناورتوئی بچے چے دا تانا کم ملغل را جوڑا دا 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 ما دا برکت دا کسا پا کسا پڑونی پا سر در پسی زگر دے دل انکہ خدای دا ما بچے لو پر نشی ایلم میں دا باندیو کو بزرگانو سرم کینو لے دا ملغل را دا نجوڑا دا دا زمان دا برکتنا یعنی کما دا خواری نوکڑی معین الدین نوز بیار نشیوی یا با لو پروے یا با دنیا دار وی دنیا پسی با دی منڈے والی منی کنا موری بلکل میں من اللہ دوی من بچے ہو رہا دوی من ہو رہا تشی کل دا سیوزی دا اللہ پلار کے نوز مسلی تاو خیجو او دا اللہ سون اللہ تا پورتا کم او خلق خدای تا وازا کم یا خدایا زمان بچے معین الدین ستا دا دین دا پارا ہوت اللہ تا خوی کامیاب را والا را خدا ایتا خدا دا پلاس کافران مسلمانان کا یا اللہ تا دا پلاس بدمل فاسقان نیکان کا زمان دو آگانی در پسی در روانی دی او بچے در رسول اللہ مبارک حدیث دے ورے دلے دے حضور پاک وی یو سو دو آگانی مستجابات دا قبلی گی یو دعا پکی دا مور و پلار دا بچی دا پارا دا زمان دعا در پسی روانا تر سوچ تنیر آگلے دقا مسلح باندے ناستے خدا تا میں خلوہ زکڑی لپی مچتی کڑی دعا در پسی کوم دا زمارا دعا برکت تے امور دام منم او بچے درے مامو آورا یہ تا ما شوم بیو زمان غیق کیوے اما با پیدر کول نو پا ما دا سی وقت ندے تیر شوے کہ تالا ما بیو دا سا پیدر کڑی ما باو دا سو کتب میں سینے توا چولے نو پیب میں در کول دا خواری چی مورو کی نو معین الدین اجنری بنا جوڑی گی دا خواری چی مورو کی نو امام بخاری بنا جوڑی گی دا خواری چی مورو کی نو عبدالقادر جیلانی بنا جوڑی گی من خواری نکو بچو سرا من گو تا کنزل خواہی ہاں شابا بابا تا کنزل ہو تا تا حالی شابا کنا تا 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 ستا ہوئی لپس دا انگریزی سدہ سڑی توب لپس ابن دے کنا تاتا السلام علیکم و توخان سبحان اللہ و توخان الحمدللہ و توخان دا اللہ نوم والا پا دے جبا کیے دا پا خوانو اڑاگانو بسوئے ورطا
الله للو للو جوٹا بے ورکولا للو مانا ادشا اللہ دا اللہ نم بے ورطا غشت اللہ للو للو اغا خلقو کی برکتو اغا خلقو کی دینو اغا خلقو کی دا جماعت احترامو اغا خلقو کی دا مدرسے احترامو دا گرے و دا پٹکی احترام پکیو ارس ختم خدای خبر چی روز تو بنور سکی زمارونو منگ با دخپل و بچو دا کشر کل خطربیت پکاو منگ با کوشش کاو پا دی خپل و بچو او پا دی جینکو او پا دی خزو چی دا اللہ تا نزدی شی دا دین تا نزدی شی دا قرآن تا نزدی شی دی لبلاس کی تسبیح ورکو دی با جماعت تراولو مدرسہ کی با داخلو چی دا قرآن زدکی دی براولو چی دین حافظان جوڑ شی دی با خدای سرا جوڑاو کاو چا سرا با جوڑاو کاو اللہ سرا دا قبل بچی دی با رسول اللہ مبارک سرا جوڑاو کاو چی دی من اللہ سرا جوڑاو کاو او دا اللہ رسول سرا مجوڑاو کاو تو دی بیا بے غم کینا بیا بے نور انتظام و نور سسٹم باو تا رب العالمین برا برای نو دا بچی راولے پا دا مدرسو کی داخل کی دا راولے دا طالبان کے دا راولے دا عالمان کے علم پیو کے میں یارے گیا پا ڈوڑے باندے ڈوڑے در رب العالمین پلاس کے دا ڈوڑے سوک ور کئی دا سے نا شوق سر ہوا ہے عزت تا چال آس کے دے جن تا چال آس کے دے نا شوق سر جواب غوارم عزت چا سر دے جن چا سر دے مال چا سر دے دولت چا سر دے مبر خلاص بس اللہ تا خپل بچی راولے پا خدے ور اس پارے رب العالمین تا چی دے اس پارا تا گورا چی رب العالمین دا دی بچی افادت کئیو کہ افادت اے نہ کئی امام بخاری رحمت اللہ علی جدا من یو مشہور کتاب دے زمان پا خیال چی دا سے مسلمان بنی چی اگر تا بدا دی کتاب نمنیت بخاری شریف پا دا خلق کوئی دا چی کم مولا سے بلی کلے دے کنا امام بخاری محمد نوم محمد ابن اسماعیل دے چی کالا ما شو ما پستر گلن شیو نمور با خدای تا جڑل او دا زاری بے کول رب العالمین تا چی خدایا چی کم بچے ما دا ستا دا پیغمبر دا احادیثو دا پارا گوختے دے نو اللہ پستر گو دیرا تلوم کردے دے جڑل بے جڑل بے جڑل بے نو یو ذل ادوا حضرت ابراہیم علیہ السلام پا خوب کیوں لید نو ابراہیم علیہ السلام متوی ولی جاڑے وی اوڑے روخ یار بچے میں دے محمد او دے قابل نے دے زبردست ذہین او حافظہ خدای ورکڑی دا او ماوی دو پی دا پیغمبر دا حدیث و علم کم پستر گلون دا غط جانا ابراہیم علیہ السلام ہوتی مبارک دی شاہ بچے دے خدای جوڑ کڑی دے مبارک شاہ نوکی دا دے امام بخاری مور راوی خشوا او دا ما شم محمد تی روست دے امام بخاری جوڑی گی دے راوی خشوا او وی کاتا نو اللہ ستر گی جوڑی کڑی وی او دا مخ کی نئے نظر نورم تیز شوی ہو دا مخ کی نئے نظر سنگا تیز ہو گولا دا یو تاریخ لکلی تاریخ کبیر امام بخاری امام بخاری سے پاغی کی لکلی دی چی دا تاریخ ما دا شپے دا سپومی رانا تا لکلی دی دا دا مور دعا گانی نو حج دے مور لالا نو زان سر دیم بوتا او دا دبلورو احمد اغیم بوتا مجھے کلا دا حج نفارق شو او بیت اللہ جماعت کی ودرے دل نو دا امام بخاری را کوٹے دل بچے دے وی مورے وی تازے دا اللہ نسل غختے ما وی بچے دا رسول اللہ مبارک دا حدیث و خدمت لا کتا نخدے اللوے محدث شیخ الحدیث جوڑ کی وی مورے ما اس پرے دا چیزے دا پیغمبر دا حدیث و خدمتو کم بس پرے بے دا اس لکہ دا مرکز دے دا حدیث و مکہ دا او دا مدینہ دا ما پرے دا نو بچے دا لنا شکول آسان کرنا دے نو مور بیت اللہ تا مخ کلے و دیر زیادے ہو جیڑا دے خدایا ورکڑے دا دیر مضبوط ذہن دے رب ورکڑے دے سترگی دے تیغشتے و بیادے والا ورکڑے او اللہ زمان ید دا دے کہ پا دستا دا پیغمبر دا حدیث و خدمت کم اللہ ستا پا دے کور کے میں تا تا اس پارا دے کور کے میں دا تا اس پارا اللہ دما دا دی بچی بتے افادت کے او دا حدیث و عالم بتے پروردگار تا جوڑے
تا ته مې په دا خپل کور کې وسپاره. یو ماشوم بچی چې مور په داسې میدان کې پرېږدي د مور زړه به څه وي. او مور یې سترګې د جړا نه اوچې کړې او روانه شوه بچی په الله مې وسپارلې. الله دې مدد وکړي. دا د محمد نه د اسماعیل د بچی محمد نه الله پاک امام بخاری جو داسې د پیغمبر مبارک حدیث راجمع کړل او دومره لوی خدمت د حضور پاک د حدیث کړی دی چې په ټولو محدثینو کې اول نمبر خدمت، اول نمبر خدمت. اصح الکتب بعد کتاب الله الصحیح للامام البخاری. د صحت په میدان کې په معیار کې قرآن پسې د مخلوق په کتابونو کې اول نمبر کتاب. چرن دنیا کې بخاری ډنګېدلی کتاب دی. تر سوچې یو طالب دا بخاری نه ختمه کړي موږ ورته ملا نه وایو نه ورته پټکې په سر. او که یو طالب جینه دا بخاری نه ختمه کړي نو موږ هغې ته عالم نه وایو او صادر نه ور په سر کوو، سند ور نه ورکوو. دومره لوی مقام د امام بخاری رحمت الله علیه له خدای پاک ورکو. ته چا ته بخی ورکوله؟ د مور د مخ، د مور د دعاګانو د مخ. تاسو ته دا عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه قصه نه ده؟ عبدالقادر جیلانی په یو جمعات کې لګیا دی او سبق وی وږی شوم، وی دومره وږی شوم کنه دومره چې وی خېټه مې دړکاو، چانه خو سوال کولی نشم، پیسې شته دی نه؟ بار وی ووتم. وی چې ووتم نو یو ځای کې خلق دن نه بار کېدل، وادو وادو. وی زه داسې ودرېدم که چې راباندې زړه خپه شو او راته یې وی چې بچی راشه او نوړی روټۍ وخوره. وی هغه دومره د شوم پړق بچی و، دومره د شوم پړق بچی چې هغه ډوډۍ خلاصه شوه وی ما نه دیکه راکه چې خوښ شو دروازه یې بند نه کړو. وی بلله ورغلم، وی هلته مړی شوی و خیرات و. وی ما چې ځکه دوی راباندې زړه خپه شو وی چې هلته ورسېدم وی هغه وی چې لکه ډوډۍ خلاصه راځی په مخم خا. وی جمعات ترالم خیٹا میں خوگی گی، خیٹا میں دل کئی دلو گی نا. وی دیکھ یو سلی رانا ناوت سلی سرا ترکاری دا روٹے دا و سرا. وی جی سنگ را گی وی دا سی پا یو نظر میں وطاو کتل و سوال کو کولی نشم گفتے تی نشم او غز دالیم هم ست نکے و سر روٹے و سرا ترکاری خوری. وی دا سی موتنیغ نگو کتل چی رک آوازی راتاو کو سوال کو نکو. وی هغه دومره ظالم و. وی ما ته وی چې تاسې غصه شو ډوډۍ خورې، لکه سخت آواز سره خبره وکړه چې که زما مړه کېږم چې نه ځان یې له قصده غصه کړه. ډوډۍ خورې مې چې وبخورو کړه وبخورو پوه شي. یو سړی د دریاب نه پورې غاړه یو دی غاړه پورې غاړه ډوډۍ راله نو اسې ساتو که دی بل ته وی ډوډۍ خورې هغه مطلب دو چې نه پولیس شته نه کشتی شته نو زه به ما به ثواب وشي صد به وکړم او دې به راته خدای دې مفتو کې خدای دې وبخه ووایي. وی ډوډۍ خورې به د سره شناز وغیره وبېسته ټوپ هغې وپړساو او پې ورسور شو پورې غاړه لا هغه وی خدایه مونږ خو وی دې به راته دوا وکړي دی خو راته دې نه چې هغه پلار سره خو پوکڼی وه هغې وپړسوله خو را پورې وت چې پورې وت وی کم ځای کې نه ما هغه دې زما په دا خوله کښېنه چې تا ته ما ست خو دلته کښېنه دل بعضې سړی ست کوي هغه پښتانه وایي و یو په ست ښه ښکاري او بل په نه خوراک ښه ښکاري. نو ست جدا شی دی او دعوت جدا شی دی. هیڅوک ست د ته وکړي وایي خدای دې وبخښه او چې دعوت دله درکړي نو بعضې علما ورته سنت وایي بعضې ورته واجب هم لا وایي. نو وایي ما تاسې په غوغ نظر ګوري چې خورې ډوډۍ ما چې وبخورو کنه خدای وی سړی رنگ بدل شو او سترګې سرې شو چې څنګه ورغلم ډوډۍ کښېنه وس ما ته وی چې تا څه نوم دی؟ وی ما ورته وی چې زما نوم عبدالقادر دی. خو د پلار دې څه نوم دی؟ دا دی. خو د کوم ځای؟ د جیلان. هلکه زه خو هم د جیلان یم. جیلان کې د کوم ځای؟ د پلانکی محلې. و چې دا مې یو سړی پره پیدو شو نوم دې څه دی؟ عبدالقادر. خو عبدالقادر دی یاره معافي غواړم دا ډوډۍ خو ستا ده زه یې درسره وخورم دا خو ستا ده. ما چې زما څه ده
وی ستا مور او من دیو محله کی اوسیگو ستا مور مال پیسې راکړي چې تلار شه پلان کې علاقې ته زما زوی د عبدالقادر علم پسې مې لېږلی دی او ډېره موده شوه رانغې پیسې به ورسره خلاصې شوي نو دا پیسې ولی اوس نو زه راغلم په دې مدرسو کې مې وکتې خو پیدا مې نه کړې د جوماتونو کې مې وکتې خو پیدا مې نه کړې نو وږې شوم نو هغه ستا مور چې پیسې راکړې وې نو په هغې مې لږې پیسو باندې نه دا ډوډۍ واخېسته چې دا به وخورم زم به نو مدم ستا ډوډۍ ده اوس ما ته وایي درسره وخورم او که درسره ونه خورم تو چا برکت شو ګوره عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه تو چا دا برکت ده د مور دا برکت د نمروز بادشاه مریدو د نمروز بادشاه نو دی بولته د نمروز بادشاه چې لال عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه نو په لنګر به په سوونو زرګونو خلکو سارم روټۍ خوړو ماښام به یې خوړه نو ده تپوس کو وی دا خوراک چی پخی گی دا سوک پخی وی بد دغه حضرت صاحب وی پخوی نه دا حضرت صاحب تو دکانو نا منډه مدن وی ای سب نشتا وی دا سیک پخی گی پت پخو مونږ هم پسینګ نه پویګو او بس خلک کړی ور وړي خلک روان دي نو چې دا بادشاہ راغه خپل وطن ته نو ټول وزیران راغوختل او وی دا سکار کو چې عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خوړه ذات ملمانی سارو ما خام پراتی او دغه سره یې مدن نشته نو داسې کار کو چې د دې غونډې صوبې د نیمروز د صوبې چې څومره سرکاري آمدن دي دا به ټول عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه توقف کو نو یو خط یې هغه یې بد ډېره ښه ده نو سرکاري خو بلا آمدنې نو یو خط یې ولیکه او په هغه یې خپل شیخ ته عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته خط ولیکه چې حضرت ما ستا لنګر ولیده تا ته ډېر لوی تکلیف پی او ستا بلا میلمانه دی نو د نیمروز د صوبې چې څومره سرکاري آمدن دی دا ما تا ته ستا لنګر ته وقف کو دا به درځي او دغلته پې لنګر چلاوه نو چې خط عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته ورسېده وی کته نو هغه سړي ته وی دلته راشه د خط په شی وته یو دوه شعرونه ولیکه او سوی په شعرونو کې سوی پاغه شیرونه کی وته وای چون چتر سنجری روخ بختم سیاه باد در دل اگر بود هوس ملک سنجری پخوا با دی بادشان و یو تاج پسرو نو اغا تاج کی بیدل تکی یو تور پتا تلی و دا والد پارا تور پتا نو دی وته وای چون چتر سنجری روخ بختم سیاه باد در دل اگر بود هوس ملک سنجری وی تخو یو د نیمروز صوبه یاده هو کستا د ټول بادشاہ متعلق زما پزله کی پټه غند ارمان او سوچ راځي نو زما قسمت ته خدای دا سه تور کی لکستا پتاچ کی ته دا تور پټه تلی دا تخو یو صوبه یاده ک ټول بادشاہ ته ملکه دومره شی راځي او دا ولی زنګه کی یافتم خبر از ملک نیم شب ما ملک نیم روز را بیک جو نمی خرم وی چه مال خدای ده نیم شپه که ما باچه را کردی ده کنه او زال اللہ تا ادریگم او پدا نیم شپه که خدای تا جڑا کوم او اللہ اللہ کوم اللہ اللہ لا اله الا اللہ دا دغ نیم شپه دا بادشای نا پس دا غون نیم روز بادشای دا یوی اربش پا قیمتم نالم دا دومره لوی سړی چې د خدای پاک جوړ کړ دا د چا د برکت دی الله جوړ کړ د مور د برکت زمونږ مور څه کوي دې زمانه کې زمونږ میندې خیرې ای ته خدای دې داسې کړه الله شابه نیکه ته دې خبرې وکړه که نه کنځل وکړي نه ورته مونځ ښیي نه ورته روژه ښیي قسم دې داسې مې لیدلی دی زه درته خپله خبره کوم ما په یوه لږ ږیره پرېښې وه ږیره پرېږده چې مې پرې پرېښوده کولی مده دار خشته گیره و دیر خونده و سرکو سورو دی پسی به مخ دا سمانه پت کرده چه پلا را برا آغی مای لکه دا پا مخی سی چل شوید دا گیره خواه لکه صدا محترم خونه را که تیده خلکو نا پته ازتمند دا خود دا خو محترم نمورد خدا خونه دا چه تولا پرده که نو چانه می تپوس کو یه گیره خریلی دا نو بیا می زان لکه مای لکه ولی مای دا سه خارخ مارخ بازی خلک بیخت پریدی خارخ مارخ کی سه چل بی یا سه ولی یا رجی وی گیرم پری خودا خو مور میرا تاوی چه وی خرائی مور را تاوی
مای ولی ویرات وی چیر بس خیر دی چه خدا دلو کم بیا بی پریدو اس بدل سوک جینه ندر که مای منگ جوڑ بی خزو کردو گیر والا بی خزو کردو دوست خبر دی بیا بس سوک جینه ندر که زداسو تخپل یو خبر دخپل علاقه و کم یو دیر خشتخ کل الک حافظ قرآن ده یو جینه رشته و گختا اجینه تمروی چی دا پلان که او یرد دوم رخ کلی لکا دا حسن نم خشتا دا قد و قامت نم خشتا دا قوم نم خشتا و خشتا کلی مدی دا رگین و حافظ قرآن اجینه تاوی جینه و تاوی خواه دا با شیخ کلی کو ما شیخ کلی دا گیر پوری خنده گیر پوری خنده شیخ کلی با دا کن اغا الک لخده عالم خدا ورکنه کلی عالم خدا ورکنه او دا جینه یو گرخرایلی تا واده شو یس سیبا اگه گرخرایلی با پی نخری کولی نخری نبوله بی او روزانه با منکر راتلا اوی بچی تا زمان دی خواهون تا نسیم داد تا اگه گیری والی دا گیری ازا بیا خواهون مر شو بچی پاتی شو او بچی لو پران اگه خزا اس پا اگه کورونو که لگیا دا پردی خدمتو نکی دا اگه الک دا خزی خدمتو نکی جامعی ولی اندی ال تزیر ازی آلک خوشحاله دی خدای علیمه دا خدای ولی بچی مرکن دا زمان دا قوم سوچتے دا زمان دا خدو سوچتے گری تسپک قرآن تسپک مدرسو تسپک جوباتونو تسپک یو گریزتا سوتی یو خبر اکم طول مسلمانان دلتا الحمدللہ مغناسیو دا مونگ اللہ و رسول باندی ایمان دے او دا معقیده دا ما دا باندی وقتی دا خپل عقیده خکارکلا که دا مونگ ارس دا چا پلاس کدی دا اللہ پلاس کدی دا غا مدرسی دی که دا کما که زناستی دا مدرسو سر با مینه کوئی خواه محبت بکوئی بلکل دا علماء سر با مینه کوئی دا قاریان سر با مینه کوئی حافظان سر محبت بکوئی کمی با بی پا مونگ که خپا که گئی ما مونگ ملیانو که بڑی ری کمی بی مونگ خود دا دی معاشری خلق یو کن مونگ خود اسمان نه نیو را پروتی کن خود دا دی معاشری دا پلارانو نا پیدا یو دا دی معاشری دا خزو نا پیدا یو هم ستاسو روڑے گانی مونگ خرو مجھے تاس پخکڑی دے گا مونگ لروڑے نوکر روڑے دے رام دنو مونگ کی با مغا سر کئی او کالارا دنو مونگ کی با مغا سر کئی ستاسو معاشرہ کی مونگ والل ویشو تاسو سرم جن تیر شو بچوم تاسو سر جن تیر پلارانم تاسو سر جن تیر نو مولیانو کی با خامخا کمی وی حافظانو کی با خامخا کمی وی قاریانو کی با خامخا کمی وی و اگا کمی تا بے نگو رے دے خدمت تا بے گو رے جنن دا شاہ مقصود مولی سے بدا دی پوٹینے مدرسینا سمرا کسان خود حافظانا و قاریان پر دا قرآن دا مخب مینہ کوئے مینہ محبت با کوئے دا مونگی اوڑیر لوی عالم تیر شوید ابن جریر تبری رحمت اللہ علیہ دیویز پہ اندستان کے یو جماعت کے دے رہا ہوں یو مولا اس مولی صرف سرم سبق وی وی خرچہ را سر اخلاص شو چی خرچہ اخلاص شو نو من بستری اتلالی چیزا کور تا بلال شو او خرچہ بمرولو مور پلار ملاقات بمو کو چرا شو دا باقی سبق با پورا کو ویچی بستریم پوگکلی روان شو دا دی جماعت مخیطا یو یهودی بابا و گوڑا داگا دکان نمونگ باتی سودا گشتا نارا پاسه دا طالبان ولی سبق هم پورا شو مونگ وینا نوی سلا ده یرا بس خرچه خلاصه دا لار باشو خرچه بمرولو مورو پلار سر ملاقات دا مونگ وی خدا خرچه دا وجه ده مونگ وی ده جماعت دا جسو مرا خرچه ستاسو کی گی دمار دکان نوڑه یرا بس مونگ وی ساتی وکا ساتی خبر خو میدر تا وقتی وکلا کر چی بس بابا دیو بس دیرا مهربانی دا ورا لوپی نا نا دیرا مهربانی او بابا جی بس خیر دی مو پلا نا نا مهربانی مو جیب کی که دی ذرا تس اسی خبر نکم زد اللہ در ازاد پار پتازو خرچا کم گورا نیت تا گورا ستاسو کتاب اسمانی زما کتاب اسمانی نو زد خالص دا رب العالمین در ازاد پار پتازو خرچا کم دا دین طالبانی زی جماعت بلکی وی بستره دا یو مرگری نواقش تو جماعت دیارو بس نمونگ چی بس خرچا که دا برا روڑایم دا کورا روڑلا او دا دکان نبا سامان ممان روڑا سبق ام خلاص چی ام خلاص که بارو تو بابا جی ستا دالباش تیرو باس کپی دی چی سو مرا خرچا دی پا منکلی راتا وایا کور تلا شده تیرو لی وی بچی ما خونه دی لیکل وی بابا جی تا خو پا منک پا گون کان خرچا اکلا وی تاسو تا مانه وی چی دا اللہ دا پارا مکڑی دا زی پا مخام خوا بس وی لالون دادا محمد جلی تبری چی دا کم سونی دی خوا دیکی یو معتدلی شیعہ
دا اهل سنت په تفسیر هم لیکلي دواړو لیکلي دي. خیر وی کلي ته لاړو وی ډېره موده پس یو څو ملګري را سره د بیت الله حج ته لاړو. وی چې طواف کوو چې دا کم دی مطاف دی. وی چې مقتل دا بوڑا بابا دا یهودی ناست دی. یاره شکم به پیدا شو چې طواف هم خلاص کوو ورلو ورسره کېناستو. بابا جي و ته پوسته نه کوو خپه نه شي ته د هندوستان د پلانکي کلي خو نه ویم کن. یاره هلته کې یو جماعت و جماعت ته مخامخ یو دکاندار چې ته به هغه خونې بچی هم هغه دکاندار یې. یاره بابا جي خپه نه شي و ته پوسته نه بل کړو. هغه دکاندار خو یهودی و یهود خو حج له نه راځي ته حج له څنګه راغلی؟ وی بچی زه یهودی وم الله ما ته ایمان را نصیب کړی مسلمان شوی یم نو ځکه حج له راغلی یم. تاسو څوک یې چې د دومره نږدې نه مې پیژنئ؟ وی بابا جی مونږ هغه د دین طالبان و طالبان چې تا را باندې خرچه وکړه سبق هم پوره کړ. وی د خوشحالۍ نه وجړل او راپاسېد را تر غاړه وت او وی راته وی چې بچی ستاسو د مخه ما ته الله ایمان را نصیب کړی. او څنګه؟ وی په کومه شپه چې روز چې تاسو رخصت شوې په هغه شپه مې خوب ولیده. خوب اینم که نبی کریم صلی الله علیه وسلم منکر را دن نشو و دا مخی دا سی پلوشی وی را گانی تی دی. وی ما دا اندازه نوی که دا مسلمانانو پیغمبر دی. ما ورمن نکلی می حضرت تاسو منکر سکه وی. الله اکبر. وی رسول الله مبارکو فرمایل که تا زما دا دین دا طالبانو خدمت کردی تا لزیر در کم مبارک دی شاہ دا اللہ پا کتاب کے ستا دا ایمان او دا جنت دا تلو پیسہ لشوی دا. وی خدا میرا وی خکڑا ما و تخپل خوب ندے ویلے ما وی خدا پاسا وی اصل یہ ولی دے پاسو لم ولی وی اخ ناشنا خوب می ولی دا سو خوب دے ولی دا وی دا مسلمانان و پیغمبر می ولی دا من کر راغ و دے کور کدا سے رنا شوا ما خی پل وشی وی می حضرت تاسو من کر سکا وی وی تالا خوش خبری در کم زما د دین د طالبانو خدمت ته کړی دی د الله په کتاب کې ستا د ایمان او د جنت د تلو پیسله شوی. نو ما په یو کتاب کې سور لسی دلی دی او زموږ حضرت شیخ شهید مولانا سنجان صاحب رحمت الله علیه خطبات حسن دا یو دوه جلد چاپ شوی دی هغه اول لسی کلی دی چې په دغه کور کې زموږ اول لسو کسانو په دا یو شپه دا یو شان خوب لیدلی دی. ای بس سار وقتی لار استاس و مولا صاحب لا او دا آغا پلا سنبیاتو که خدای پاک ایمان را نصیب که دا گورا طالب خدمت طالبانو سرم محبت ساته حافظانو سرم محبت سده پارا با محبت ساته اللہ دا پارا حالا که چا دا پارا ولی دا طالب لگیا دی دا عالم لگیا دا اللہ دا قرآن خدمت که دا ما بچو تا دا غدین نسه دا ما بعد خلقوی یار دا خیراتی نکی کرن تنخالی وی وی نو تا تنخان نالی سو مونگی تالا در شو دکاندار لا تا گٹا نکی تنخان نکی تا سکول کی نالی نو کوستا جی تنخا واقعی سی چلو شو او دا استا دا مونگ دا مولا بس تنخی دا یو چپلاسی تنخا دا یو کلاس پور تنخا نن دا شلو درو پینزیش تو درو نزیات را دا سی دا کنه دا او دا مونگ پا مدرسه که دا شیخ الادیس تنخا پینزه زره دا قسم پا اللہ ما بلو دیوزے کی وارد مولانا شیخ الحدیس مولانا سید الرحمن سے بم غالباً پا دے گئے منگ یوزے کی پلا را باندے پا انگو کیو کہ کم دے کیو مدرسے نروہ تو نو التا غا مرگری ما تا ہوئے وی یو مفتی سے ناس تو قط مفتی وی درے در دا کدری نیم در روپے را دا تنخواہ دا قط مفتی شیخ الحدیس درے دری نیم در روپے دا تب پا دری دری نیم در روپے سکے اسے چھے دے گون کال با پستام تیری گی دا بچو زمانگ دا ایمان دے پا اللہ کہ زمانگ دا مدرسینو او دا مدرسی دا استازانو جن پا دا دری دری نیم زرم خود پاک تیرے زمانگ دا علماء پا کی عمریم کئی دا علماء پا کی حجونم کئی دا علماء پا کی طول سسٹم برابر دے پا دا دری نیم زر روپے کے او ستا پا پنزوز در وشپیتر زر روپے کے متقرد دارے گردے زمانگ چا تر مدرسی استاز بندی نہیں لی دلے جدل تے تورا پٹے تلی چیار تال تنخواہ کم ہے او تاسو ټول ورځ دقل ته بابوګانو تورې چیړې تړلي استادانو تورې چیړې تړلي پټواران وړتال تنخواه کمه ده. رزق د خدای په لاس کې دی زما وروڼو الله ته به رجوع کوو که خیری انشاءالله العزیز د مدرسو به قدر کوو کوو به که به نه کوو حافظانو به قدر کوو قاریانو به قدر کوو د عالمانو به قدر کوو بل بچی براولو مدرسو کې به داخلو
جنکی با دا جنکو مدرسو کی داخلو او محنت او کوشش پا پخپلو بچو کو چه خدای پاک تیرا دین ملغل لی جوڑی کی کو بے انشاءاللہ کرا دا سو خبر بستاسو خدمت کی عرض کرلی مولانا شاہ مقصود صاحب نا مرزر دیر خوش آرے دا ما دا دیر خوخ دے دا یو سو کسان دی شاگردان مطول خوخ دی مولانا شاہ مقصود صاحب شو مولانا انور شاہ صاحب شو دا دیر کل خدمتو نا کئی دا مرزر دیر نزدی دی اللہ پاک تے دا درس قبول کی خدای دے والا دیر برکتونا ورکی او دا شاگردان دی منتدہ سی گوری لکہ دا پلار پا نظر اللہ دے طولو تا علم کامل نافع نصیب و گردو لکی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین